لټن ماما نسیم شو غوډونه چپا کړه کومه یو توتی ګولا ویډیو ولا کوي کنه بولو آئی لو یو ای بولے آپ بولو آئی لو یو آئی لو یو بول دو بس ایک بار بول دو ایک بار بول دو آئی لو یو آئی لو آئی لو یو بابا تا تن ہوئی نظیم شاہ تو ہوئی ہاں نظیم شاہ ترا تو ہوا کنا چې په دې کرکټ دوران کې تا ته دي چې نه نیغ نیغ وړي کتل سو وجه باندې سترګې روباسلې یاره لاټینا په دغه دوران کې زه روانو ما اوبه مې څکلې او داسې چې نیغ روانو ما دې جنې ما ته کتل نیغ نیغ او سترګې روباسلې ما وایي چې په ما کې څه چل دی خو چې لاندې مې کتل زما بادرنګ ولاړو ښه دا ټول کمالات په دای کې دي جو بالکل لم تلا کتا ورته نه وي کی اوش پی لرا چکر شا دا دا شو تلو میخ پا کسا کی آپ بولو آئی لو یو ای بولے آپ بولو آئی لو یو بول دو بس ایک بار بول دو ایک بار بول دو آئی لو یو آئی لو یو السلام علیکم زما نوم نسیم شاہ دی تاسو دا مخکې ویډیو کتله تی سره ما په کال خبرې کولې او تی سره اوس په زو نکاح کومه ان شاء الله تاسو په ټول راغوړم انجوای کوئ به تاسو مو او مونږ مو